الله الرحمن الرحیم ذاکر رحمان عمر زیم ستاسو پدرون خدمت کی حاضر ما منوالو نن سبا چکم صورتحال دے دا سوشل میڈیا دور دے منگ ہم یو ہس اوکڑلا چداسی پروگرام شروع کو چپاغی کی دا اغا اطلانو سرا منکینو اغا زوانانو سرا اغا اہم شخصیات و سرا چغین منگا زدکلو کو اغا دا کیمرے پشیشا باندے عوام و تداغوی اغا چې کم فائدہ دا خلکو ته اغا منگا ورو رسو. نن هم منگا یو داسې ځوان سره چې ډیر خوږ جبې ځوان دی فصاحت ول الله تعالی ډیر خور کړی زمونږ د اشنغر د سیمې د ډکی سره تعلق ساتي حضرت مولانا مفتی زاید الله صاحب نن موږ سره میلمه دی چې د پروګرام نوم دی د اولس ترجمان. د اولس ترجمان کې نن موږ سره مفتی زاید الله صاحب ملګرتیا کوي. د دین با د نن سبا چې کم اخیره زمونږه اشاره ده پدې کې یو ډیر اهم او سنت عمل کیږي چې هغه ته اعتکاف ویل کیږي. ډیر خلک دا غینه ناپوهي وین موږ د سوشل میډیا په ذریعه دغه یو حسب کو چې د دینه موږ عوام خبر کو. نو مفتی زید الله صاحب تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو. جزاکم الله خیر. الله خوشاله. د اعتکاف چونکه اخیری اشاره روانه ده د اعتکاف کافی مسائل دي د هغې حوالے سره زمونږ د اوریدونکي کتونکي هغه تاسو خبر کې چې دغه اعتکاف چې کم عمل دی دا څنګه کیږي د اسلامي تعلیماتو فرانا کې دی کې د دې سه حیثیت دی. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. اعتکاف زیفاق صلی الله علیه وسلم دا غیر زیات فضیلتونه بیان کړی دي. حدیث مبارک کی دی د یوې ورځې د اعتکاف په سبب انسان ته د حج فضیلت ملاویږي. بل روایت کی دی چې دومره لویه فاصله د جهنم نه د انسان جوړیږي لکه د ځمکې او د اسمان. کم فضیلتونه او کم برکتونه چې د رمضان المبارک دی یا د لیلۃ القدر د شپې دی نو په خصوصي توګه باندې دا هغه چا ته حاصلېدی شي چې څوک په اعتکاف کې کیني. ځکه اعتکاف کې چې کله کینی نو د ټول وخت د الله په لار کې اولګي. منځونه د جمع سره د ته نصیب شي او د هغې سره سره د انسانانو نه دا یو خلوت او ځان لواله اختیار کی. بیا دا هم پکې یو ډیر زیات بنیادی او اهمترینه خبره ده چې په مخ د ځمکه الله ته د ټولو نه خوښ او محبوب ځایونه جوماتونه دي. راشي د ټول اوقات په جومات کې شي. د جومات نه بهر چې کوم د نیکۍ کارونه کیږي د چا عیادت کول یا د چا جنازې ته تګ هغه ټول فضیلتونه د ته په جواب جومات کې په ناسته باندې میلاویږي. بیا دا د الله سره د عشق او د محبت انتها ده. یو انسان چې د انسان سره عشق او محبت کوي نو د هغې انتها دی چې راشي او د هغه کور خوا سره کډه واچي. د الله سره د عشق او د محبت انتها دا ده چې بنده راشي او د الله په کور کې دیره شي. ماسوتنی منظم د جمع سره میلاویږي او د سار منظم د جمع سره میلاویږي او د دې په وجه باندې د ټولې شپې د عبادت ثواب د انسان ته حاصلیږي. کومو مساجدو کې چې پنج وقته منځونه کیږي په هغې کې اعتکاب ته د یو کس ناسته سنت موکده علی الکفایه ده. سنت موکده علی الکفایه مطلب دا دی چې دا واجب ته نږدې نږدې ده. او که د محلې نه یو کس کینی د ټولو غاړه خلاصیږي. او که د محلې نه یو کس هم کینی نو ټول په دې معنی ګناهګاریږي. زیفاق صلی الله علیه وسلم چې د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته هجرت کړی دی نو هر کال زیفاق صلی الله علیه وسلم اعتکاف کړی. یو کال اعتکاف نه دی کړی او بیا د هغې په بدله کې په نورو ورځو کې اعتکاف فرمایلی دی. اعتکاف ته به انسان کینی د شلمې روژې په ورځ د ماښام نور پروتو نه مخکې ماښام مونځ نه مخکې مخکې راشي او په جومات کې کینی او تر هغه وخته پورې به ناستئ تر څو پورې چې د اختر اعلان نه شوی. په دې دوران کې د ده اوسیدل د ده خوراک څښاک د ده هر څه دا به په مسجد کې دننه. دا د طبي ضرورتونو دپاره بهر تللی شي. د طبي ضرورتونو مطلب دا دی چې بهر د اودس ماتولو ضرورت د ترافیق شي د هغې دپاره دا بهر تللی شي. شریط قاضی راشي د هغې دپاره دا بهر تللی شي. مسجد ته چې دا را ننوځي نو په کار دا ده چې د مسجد د امام سره د عالم سره میلاو شي او د مسجد حدود معلوم کړي. دا یو ډیره لویه
غلط فهمی د خلکو په مینس کې چې خلک د سی غنی چې بس ټول جمعات کې معتکف ارزه تتلش نه داسې خبره نه ده. مسجد ټول وقفی خو د مسجد د مسجدیت حصے جدای، یعنی مراد هغه ځایونه چې په کومو ځایونو کې صفونه ودرېږي او منځ کیږي په اعتکاف کې دغه د منځ حصہ ده. نو بغیر د ضرورت نه دا د اودسونو ځای ته نشي تلی، د استنجا خانې ځای ته نشي تلی، د امام کمرې ته دا نشي تلی، د پیزار ځای ته دا نشي تلی. عموما خلک د دې خبرو نه واقف نه وي. موږ کتلي په لومړۍ ورځ باندې چې څنګه کینی ماښام روټۍ وخوري، د لاس انزلو دپاره د چرندامونو ځای ته لاړ شي، دې سره اعتکاف ماتیږي. دغه صورت کې زیات نه زیات داسې کولی شي چې خپې مسجد حدودو کې دننی او لاس وغځی او لاس وینځي، یا د لاسو د انزلو لوښی ځان سه جومات ته راوړي او په هغې کې د ځان دپاره دا انتظام وکړي. بیا د دې نه علاوه په دې مسجد کې چې دا ناستی نو بس دله هر یو سیکنډ او هره لمحه قیمتي کول پکار دي. عبادت کې دا لګیا شي، تلاوت کوي، منځونه کوي، دعاګانې کوي، ذکرونه کوي. مفتی صاحب تاسو یقینا چې ډېر ښکلې رڼا واچوله په دې باندې، د هغې په ثواب باندې، طریقه کار باندې. خو دې ځای کې زه مختصرا تاسو ماته ده ووایه چې د زنانو اعتکاف هغه به څنګه کوي، او بل هغې کې چې کمه کې آخره کې د هغوی چې کومه بیماري ماهواري راځي هغوی چې کوم عبادت کې، دې حوالے سره لږ مختصرا اورېدونکو ته ووایه. د زنانو د پاره اعتکاف سنت دی. د هغې د پاره بنیادي خبره دا ده چې په کور کې ځای خاص کړي، لکه څرنګه چې مسجد خاص شي د سړی د پاره او د مسجد حدودو نه بهر نشي تللی، نو دا په کور کې، په برانده کې، په صحن کې، په ارزه کې چې ځان لبه یو ځای مخصوص کې چې دا زما اعتکاف گاه شو، د هغه ځای نه به د دغې بنیادي ضروریاتو نه بغیر دا بهر ته نه وزي. د کومې زنانه چې دا احتمالي چې هغې ته به ماهواري عذر بیماری راشي، هغوی له اعتکاف ته ناسته نه ده پکار. که چېرته دغې دوران کې دا بیماری راشي نو د دې سره اعتکاف ماتیږي. اهمترینه خبره دا هم ده، خویندې میندې فریشانی، بالخصوص د اخري اشاره کې چې د لیلۃ القدر شپې دي، طاق شپو کې لیلۃ القدر حضرت پاک صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی، او بس اوقات د هغوی ماهواري بیماري، نو موږ مونځ نشو کولی، تلاوت نشو کولی، نو څه عبادت به وکړو؟ ډېر زیات عبادتونه داسې دي چې هغوی ته د دې اجازت شته. دغه زنانه مونځ نشي کولی، تلاوت په قرآن پاکی نشی کولی، هر قسم ذکر کولی شي، استغفار ویلی شي، درو شریف ویلی شي، تسبیحات ویلی شي، د سار او د ماخام کوم دعاګانې دي هغه لوستی شي، خلکو ته واز نصیحت کولی شي، د خلکو خدمت کولی شي. نو په دې ټولو خبرو کې حصه واخلي، بس صرف د قرآن پاک د تلاوت نه ځان وساتي او د مونځ نه ځان وساتي، او بیا د الله په فیصلو باندې راضي شي. د الله په فیصلو باندې راضي کېدل چې الله پاک په انسان باندې یو خپل جبري فیصله ایښې ده، دام د اجر او د ثواب خبره ده. ډېر زیاته مهرباني اوریدونکو. تاسو وکتل چې مفتی زید الله صاحب د اعتکاف حوالے سره ډېر رهنمایي فرمایله زمونږه اوستنه ذاکر رحمان عمرزی د ولس ترجمان د پروګرام نه سره د ډېر درون میلمه د مفتی زید الله سره اجازت غواړي. د الله فمان.